د لوی بخونکي خدای په پاک او سپېڅلي نامه د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام ستړي مشئ. رفیع الله همت یم د خلکو غږ خپرونه کې درته ښه راغلاست وایم. درنو لیدونکو، په افغانستان کې د خبریالانو خوندیتوب د بشري حقونو او د رسنیو د ازادۍ لپاره د یوه مهمې موضوع په توګه پیژندل کیږي. په تیرو وختونو کې په افغانستان کې خبریالان له بېلابېلو امنیتي ستونزو او خطرونو سره مخامخ وو چې په هغو کې وسلوال بریدونه، په جګړو کې د بېلابېلو خواوو لخوا ګواښونه او د پوځي ځواکونو وسلوالو ډلو لخوا تعقیب او فشارونه شامل وو. په هیواد کې له وروستیو بدلونونو وروسته د خبریالانو معافیت په افغانستان کې د بحث وړ دی. په افغاني ټولنه کې د خبریالانو د فعالیت خوندیتوب د بیان د ازادۍ د تامین لپاره ډیره مهمه ده. څوک وکولی شي خبریالان خپل مسلکي دندې په سوله او ازادۍ کې ترسره کړي او ټولنه له تازه او کره معلوماتو باخبره وساتي. د واک ټلویزیون درنو لیدونکو، پر همدې موضوع را سره د میدان وردګ ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست د اطلاعات امیر نجیب الله فکرمن، د میدان وردګ ولایت د مقام ویاند وحید الله سروري او فعال ځوان او د میدان وردګ ولایت د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست ویاند عبدالله ژمن میلمانه دي. تاسو ته ښه راغلاست وایم. فکرمن صاحب، که راشو لومړی تاسو ته چې د خبریالانو خوندیتوب په څه معنا، یعنی خبریالان چې خوندي کیږي یعنی څه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې تاسو ته دواړو درنو میلمنو ژمن صاحب، سروري صاحب ته د واک ټلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. لکه نوم نه چې ښکاري چې د خبریال خوندیتوب په دې معنی چې د هغه دپاره په هغه سیمه کې چې دی په راپورونو باندې کار کوي څنګه یو مسؤونه ساحه د هغه دپاره برابره سي. په همدغه برخه کې تاسو ته معلومه ده چې د اطلاعات او فرهنګ ریاست کې د مسؤلیت په نوم باندې په هر 15 ورځو کې غونډه کېږي د خبریالانو لپاره د همغږۍ غونډې ترڅنګ که دوی مشکلات ستونزې لري هغه له موږ سره شریکوي. کوم خبریالان چې سیمې او ساحې ته ځي د همدغه خوندیتوب په موخه باندې هغوی اطلاعات او فرهنګ ریاست ته ځي، موږ ورته رسمي مکتوب ورکوو او هغوی هغو ساحونو چې راپورونه په هره برخه کې په اقتصادي، سیاسي، اجتماعي، ټولنیزو برخو کې خپرونې جوړوي، دوی هلته ځي. د افغان خبریالانو کمیټه هم دلته شتون لري. الحمدلله د فتح نه راوروسته تر اوسه پورې په میدان وردګ ولایت کې داسې د تاوتریخوالي کومه پیښه نه ده ثبت شوې چې هغه د اندېښنې وړ وي. یوازې په 2-3 مواردو کې یو سوء تفاهم راغلی دی چې هغه هم په کم وخت کې حل شوی ده. نور داسې موضوعات خصوصا په دا تیر یو کال کې چې موږ غونډې لرو خبریالانو سره او د هغوی ستونزې مو اورېدلي، مشکلات هم اورېدلي، د هغوی د مسؤلیت په اړه هم دوی ته ټرینینګونه ورکړي دي، په مسایلو باندې خبرې کړي دي. داسې کومه پیښه چې هغه د اندېښنې وړ صف نه ده. خپله خبریالان یا ژورنالستان هم دوی باید خپل خوندیتوب ته زیات متوجه وي. هغه کومه پالیسي چې د افغانستان د اسلامي امارت جوړه کړې د اطلاعات فرهنګ وزارت کې شته، د همغه مطابق که هر وخت دوی خپرونې چمتو کړي او هغو سیمو ته لاړ شي، راپورونه برابر کړي، راپورونه راواخلي، هغوی ته هیڅ وخت دغه نه ده سوی. دغه د دې ښکارندویي کوي چې په میدان وردګ ولایت کې ژورنالستان ښه خوندیتوب لري. هغوی تقریبا په دې تیر یو کال کې هیڅ داسې یو پیښې سره چې په هغه د دوی خوندیتوب ته ګواښ وي یا د دوی راپور ته ګواښ وي نه دي پېښ شوي. نو له همدغه نه معلومیږي چې خوندیتوب دا چې دوی هغه ټول اصول د اسلامي امارت پالیسي، د اطلاعات فرهنګ وزارت پلان پالیسي ستراتیژي په نظر کې ونیسي، دوی به هیڅ وخت کې د کوم ګواښ. ډیره مننه فکرمن صاحب. سروري صاحب، ستاسو په ان افغان خبریالانو خوندیتوب په څه معنا دی چې دوی خوندي اوسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او دلته په میز کې را سره ملګرو دواړو همکارانو ته سلامونه، ستاسو له طریقه، ستاسو تلویزیون له طریقه ټولو اوریدونکو ته. دقیقا په دې اړه حاجي صاحب هم وغږېده. نو ژورنالیست یا د خبریال خوندیتوب دا په دې معنی دی چې په کومه ساحه کې ژورنالیست فعالیت کار کوي یا هغه رسنۍ کار کوي، هغه په ډاډه زړه باندې کار وکړي. هغه سیمو ته، لرې پرتو سیمو ته په ډاډه زړه باندې دی وکولی شي هلته لاړ شي، تولیدي راپورونه جوړ کړه، نور راپورونه جوړ کړه او معلومات ترلاسه کړي. هغه معلومات چې هغه د اساسي، هغه د رسنیو د قانون کې ورته اجازه ورکړل شوې وي. او دې ترڅنګ زموږ په ولایت کې الحمدلله لکه حاجي صاحب چې وایي د امارت په راتګ سره کومه د هغه ژورنالیستانو او خبریالانو پر وړاندې کومه ستونزه نه ده رامنځته شوې او ولایت مقام ورسره په هر ډول همکار دی، ملاتړی دي. هر وخت چې دوی غوښتنه کړې که هغه د مسؤلینو سره وي، هغه د ریاستونو سره، د رئیسانو سره مرکې وي،
دوی ورته زمینه برابره کړې ده، هغه لومړني مواد او معلومات یې په واک کې ورکړي دي. ډیره مننه سروری صاحب. ژمن صاحب ستاسو په اند د خبریالانو خوندیتوب یعنې څه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته د تلویزیون له طریقه درنو لیدونکو او اوریدونکو ته او په بحث کې راسره درنو میلمنو ته سلامونه او احترامات. داسې د خبریالانو په غونډه کې زه ګډون کوم. دا د خوشحالۍ ځای ده چې افغان خبریالان هېڅ نوعه په دغو شرایطو کې له بندیزونو له داسې تاوتریخوالي سره نه دي مخ شوي چې هغوی د هغوی د کارو خنډ وګرځي او همدا ډول د دوی د رسنیو د فعالیت د درېدو لامل شي. نو تر ډیره پورې دوی په خپل هغه چوکاټ کې ډیر ښه ثابت شوي دي او ښه مثلا هغه یو خبر ته یو معلوماتو ته یې ښه وده ورکړې ده، ښه مثلا راخلاصه کړي دي. په تیرو کې موږ لیدلی چې حکومتي اراکینو مسؤلینو به د خبریالانو په وړاندې خنډونه رامنځته کول، هغوی به یې وهل ډبول به یې تر څو د دوی هغه کوم رازونه چې هغه افشا نه شي. خو بل لور ته اوسني نظام اسلامي نظام دوی لپاره ډېر ښه چوکاټ برابر کړی ده او هېڅ نوعه خبریالان له داسې یو ګواښ سره نه دي مخ شوي چې هغوی د هغوی فعالیت ودرېږي او همدا ډول د دوی هغه نشرات چې کوم وسیع نشرات دي، اسلامي، ټولنیز او د پوهې له طریقه له هر رقم نشرات چې دوی کوي د دوی په وړاندې کوم خنډ موجود نه ده. ډیره مننه ژمن صاحب. فکرمن صاحب تاسو په خپلو خبرو کې دوه شیانو ته اشاره وکړه چې یو د خوندیتوب د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټه ده او بل اطلاعات فرهنګ وزارت څه ډول قوانین د خبریالانو د خوندیتوب لپاره کړي. که لومړی راشو دې ته چې د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټه دندې په دې ولایت کې څه دي، ده چې دغه کمیټه به د اطلاعات فرهنګ تر چتر لاندې دلته فعالیت کوي، د دوی کړنې به په دې ولایت کې څه وي؟ د افغان خبریالانو کمیټه تقریبا د ډیر وخت نه په میدان وردګ ولایت کې کار کوي. هغوی په مختلفو برخو کې خبریالانو ته ټرینینګونه ورکوي، ورکشاپونه ورکوي. یوازینی لکه لومړۍ پوښتنه تا چې وکړله چې دوی خوندیتوب یعنې څه، هغوی مکمل په دې اړه هغه د کار په ساحه کې کوم ضرورتونه دي، کوم سفرونه وکړي چې دوی د خطر یا ګواښ دغه سره مخ نشي. همدارنګه د اطلاعات و فرهنګ وزارت د رسنۍ قانون جوړ شوی ده او قندهار ته شیخ صاحب ته لیږل شوی ده. انشاءالله د تشریح نه وروسته به په ټول هیواد کې نافذ شي، مکمل راسوی نه. بل عام د موږ ستراتیژي معلومه ده چې د اسلامي شریعت خلاف او خصوصي حلیمینونه په پام کې ونیسي، په هېڅ وخت کې خبریال ته ګواښ نه پېښېږي. نو د افغان خبریالانو کمیټې چې دلته کوم ټرینینګونه ورکړي هغوی په هرو 3 میاشتو 6 میاشتو کې زموږ د ولایت خبریالانو ته په مختلفو برخو کې، په روغتیایي برخه کې، په عام المنفعه پروژو په برخه کې، په هغو د ریپورټونو په برخه کې چې دوی له خطر سره مخ نشي، وخت په وخت دغه ورکړي دي او په تقریبا په هره میاشت کې دوی جلسه لري چې په هغې کې د ولایت مقام امنیه قومندانۍ د استخباراتو محترم ریاست نه، همدارنګه د اطلاعاتو فرهنګ په ریاست کې د رییس په مشرۍ باندې په هرو 20 ورځو کې د ضرورت په وخت کې زیات وخت کې که ضرورت نه وي په میاشت کې موږ حتما یو ځل غونډې کوو چې په هغه غونډو کې معمولا په همدغه باندې بحث کېږي چې ژورنالیستان کومې لاسته راوړنې لري، ژورنالیستان کومو خطرونو سره مخ دي، ژورنالیستان څه ستونزې دي. اکثریت وخت په د تقریبا د هغه نه میدان وردګ ولایت کې هغه ټولې رسنۍ چې په هغه وخت کې فعاله وي هغوی فعاله وي او ځینو یو رسنۍ چې د اقتصادي ستونزو له امله هغوی یو څه وخت نشرات په ټفه درولي وو، هغوی بیرته جواز ترلاسه کوي. هغوی نشرات لري، تجلا راډیو چې یو څه وخت یو بل راډیو چې هغوی د اطلاعاتو فرهنګ وزارت ته جواز هم نه درلوده، خو بیا موږ ته د نشراتو اجازه ورکړه، هغوی دلته نشرات درلوده. هغوی د خپلو ستونزو له امله هغه نشرات په ټپه ودرول، تر اوسه پورې بیا نشرات نه دي کړي. او ولې دوی د پیل کېدو باندې کوم خنډ د ریاست د خوا نه یا د حکومت د خوا نه دوی ته نه و جوړ شوی. ډېره مننه فکرمن صاحب. ژمن صاحب تاسو تر ډېره رسنیو څخه پاتې شوي د خبریال په حیث مو دندې ترسره کړي دي، د راپور په جوړولو کې د خبریال خوندیتوب څومره مهم دی؟ بې له شکه چې کوم راپور چې هغې کې
یو اړخ نه یې رانغښتی، ځکه خبریال باید بېطرفه راپورونه جوړ کړي، بېطرفه خلکو ته خپرونې جوړې کړي او تر ډیره باید خپل خوندیتوب په خپل لاس کې ونیسي. نو همداسې موږ که چیرې په یوه خپرونه باندې کار کوو، هغه خپرونه د موږ یو اړخ رانغاړي او بل اړخ داسې یو قسم د ناامیدۍ احساس کوي او مثلا د نیوکې ورباندې کیږي. نو د دې په رابطه باندې دوی خپل هغه خپرونې ته باید متوجه سي چې موږ په څه ډول باندې مخته تللی سو او د موږ دا خپرونه څوک تعقیبوي، څوک یې ویني. نو هماغه داسې خبریال له هغه خنډ نه بچ کیږي. نو تر ډیره باید موږ په خپرونو په جوړولو باندې ډیر تمرکز وکړو چې د موږ ملي منافع، اسلامي منافع دا دیو سره په ټکر کې نه وي. ډیره مننه اجمل صاحب. سروړي صاحب، لکه مخکې مې دې ته اشاره وکړه چې په یعنی نه دا چې دولتي چارواکي یا مثلا نظامی کسان چې مثلا خبریالانو ته ستونزه یا ګواښ جوړوي، دې ترڅنګ عام خلک هم کېدلی شي چې مثلا خبریالانو ته ګواښ پیښ کړي. د دې د ذهنیت جوړولو لپاره څه کول پکار دي تر څو پورې د خبریالانو په غسا کې خوندي اوسي؟ دقیقا همت صاحب هغه حاجي صاحب په دې اړه خبره وکړه، خو زه یوه خبره د ژورنالیست یو ساحې ته تګ یو هغه د ولایت بهرني ولایت هغه دي ژورنالیستان چېرې ځي د مکتوب په اساس باندې ځي. موږ معرفي کوو او یو مکتوب اطلاعات فرهنګ استخبارات ته لیږي، قماندانۍ ته، ولایت مقام ته. همدارنګه موږ بیا ولایت مقام خپل طریقه ولسوالان په جریان کې چې موږ دغه ژورنالیستان درځي په دغه موضوع باندې راپور جوړ تاسو سره همکار بشه. خو دې ترڅنګ د خبریال دپاره چې ساحې ته ځي د هویت کارت ضرور دی. دا ډېر مؤثر تمامېږي، ګټور دی. هلته چې وښیي چې زه د فلاني رسنۍ نه راغلی یم، دا مې کارت دغه موضوع باندې، دا مې مکتوب دی یا دا په جریان کې او د دې څنګ کې چېرته رسنۍ خپل مسؤلیت ترسره کړي، لکه ښوونه، روزنه، پر وخت اطلاع رسونه او سالمه تفریح برابر. دغه د عامه ذهن په جوړولو کې د ژورنالیست د ولس او د رسنیو ترمنځ مؤثر تمامېږي. دا ډېره ګټوره ده او الحمدلله چې اوس اسلامي امارت په راتګ سره رسنۍ هغه خپل مسؤلیت ترسره کوي. څنګه په رسنیو په چوکاټ کې ورته ځانګړی شوی، نو ممکن اوس اکثره خلک رسنۍ تعقیبوي. اوس خو انټرنیټ دی، هره ساحه کې لاسرسی لري، نو یاره کومه ستونزه به د عامو خلکو لخوا کوي ډېره کمه به وي او ممکن د وخت په تېرېدو سره دا ستونزه هم حل شي. ډېره مننه سروړي صاحب. ژمن صاحب، دا چې بیا هم وایم چې خبریال په توګه تاسو پاتې شوي، مخکې له دې نه چې ساحې ته ولاړ شو د سوژه باندې کار وکړو یا په راپور باندې کار وکړو، مخکې دې نه څه کول پکار دي چې دفتر نه ته ځې د یوې ساحې ته تر څو پورې هلته خوندي اوسو؟ یعنې هغه لومړني کوم هغه موږ باید مراعات کړو، خبریال مراعات کړي تر څو پورې په ساحه کې خوندي اوسي؟ مننه همت صاحب. ګورئ دا د ژورنالیستۍ یو اصول دی که نه، دا د خبریالانو خوندیتوب تر ډیره په مسلکیتوب پورې اړه لري. نو که کوم خبریال مسلکي نه وي یا مثلا درس نه وي ورته لوستی چې هغه په ټولو اصولو باندې پوه سي چې ځکه چېرته ځمه مثلا هلته باید د هغه ساحې له مسؤل کس نه زه اجازه واخلم. نو دا که مثلا زه لاړ سم هلته هغه راپور باندې کار کوم، هغه کس نه ما اجازه نه یې اخیستې، نو تر ډیره ځکه موضوع په خوندیتوب باندې ده، نو تر ډیره موږ سره شاید برخورد وسي، فزیکي شخړه وسي یا مثلا دغسې یو تعصب را سره وسي چې دغه څوک دی چې راغلي دلته په راپور کار کوي یا په بل مواردو. نو مسلکیتوب ډیر مهم اصل ده. نو یو کس که مثلا ټول اصول په راونغاړي او یو ساحې ته ځي، په یو راپور باندې کار کوي، نو ښه دا ده چې په ټولو اصولو باندې ځان پوه کړي. زه باید څه وکړم، چا سره مرکه وکړم، د ما مخاطبین څوک دي، آیا د ما دا موضوع اړینه ده که نه ده اړینه، دا به چاته خطر پېښوي که به نه پېښوي. نو دغه ټول اصول دي چې باید مراعات یې کړي یو خبریال.
اجمن صاحب موږ په ژورنالیزم کې یو بل اصل هم لرو چې یعنی هغه راپور چې په هغه کې خبريال ته ګواښ پیښیږي یعنی دغه نه بهتره دغه د چې دغه سوژې څخه صرف نظر وشي. ستاسو په اند په اوس وخت کې لومړیتوب کوم ته ورکوي چې آیا په راپور کار وکړي چې افغان خبريال یا مثلا خبريال له ګواښ سره مخ وي؟ تر ډیره که موږ مثلا د موږ د راپور خلکو ته مهم یا د خلکو په غوښتنه موږ د راپور چمتو کوو نو لومړیتوب باید خپل راپور ته ورکو ځکه د موږ ټولنه ځورېدلې ده د موږ په ټولنه کې ډېر خنډونه اوس رامنځته سوي وو خو اوس خوشبختانه چې له هر څه نه اوس ښه سوی ده یعنې خلاصون هم پیدا کړی ده اوس هېڅ کله څوک خنډ نه رامنځته کوي چې دغه راپور باندې ته کار مه کوه لا د دوی لپاره مثلا لارې پرانیسي چې په دغه سیستم باندې تاسې مخ ته لاړ شئ او هغه کوم هدف چې موږ تاسې لرو په یو راپور کې هغه موږ ترلاسه کوی سو. په څنګ کې د دوی د حاجي صاحب دوی په وینا ټول مسؤلین هم یعنی ژمن پاتې سوي دي چې دوی هغه خپل کاره معلومات یعنی د رسنیو په اختیار کې ورکړي نو تر ډیره باید موږ په راپور کار وکړو. که چیرې مثلا د موږ د راپور یو پلوي کوي یا مثلا دولت له چوکاټ سره په ټکر کې نو بیا موږ کولی شو چې له راپور نه صرف نظر وکړو. ډېره مننه سروري صاحب که په همدغه پوښتنه ستاسو نظر هم واخلو ځکه ژمن صاحب وویل چې راپور مهم دی او حاجي صاحب فکرمن وویل چې د خبریال خوندیتوب مهم دی. ستاسو په اند کوم ته اولویت ورکوئ؟ همت صاحب اول د ځان ساتنه فرض ده هر څه دا چې ته یو راپور نشروي یا راپور ته ځي هلته ستونزه وي او تا ګواښي یا په دې ژمن خطر دی وي هغه نه بهتره ده چې ته ځان وساته راپور پرېږدي او دا تر ډېره پورې چاپېریال پورې اړه لري. حاجي صاحب یوې خبرې ته اشاره وکړه هغه تر حکومتونو نظامونو همدارنګه د فلسطین موضوع واخیسته هلته ډېر سخت ظلم روان و بمبارۍ وې دغه غږ چا نه اورېدله همدغه میډیا وه چې دغه غږ یې رسنیز کړ نړیوالې پورته ورسته هلته بیا دوی ګوره په لومړۍ کرښه کې وو د جنګ په لومړۍ کرښې نه د راپور ورکوله د دغو فلسطین د خلکو غږ یې نړیوالو ته رسوله نو دا بیا که بل اړخ دغه خواته راوړو دلته بیا حاجي صاحب چې یوه خبره وکړله چې بهتره د ځان ساتنه ده او هر رسنۍ ته راپور مهم نه دی هلته د ده ژورنالیست ساتنه د ده شتون او خوندیتوب مهم دی نو زما په نظر بهتره د ژورنالیست خوندیتوب مهم دی. ډېره زیاته مننه سروري صاحب. فکرمن صاحب د خبریالانو خوندیتوب د رسنۍ د مثبتو نشراتو لپاره څومره مهم او ګټور تمامېدلی شي؟ بالکل هر وخت کې که چېرته دوی مثبت راپورونه خپاره کړي او د ژورنالیزم لس نړیوال معیارونه په نظر کې ونیسي دوی به هېڅ وخت کې د خطر سره یا د ګواښ سره مخ نسي او همیش هر وخت چې موږ تاسې زیات وخت چې د خبریال د ګواښ سره مخ شوی دی یا د خلکو سره یا د حکومت سره یا د نورو کمپنیانو سره یا شخړه راغلي یا مشکلات رامنځته سوي یا خبریال ته ګواښ شوی ده یا شخصي حریم ته ننوتلي یا یې معیارونه په نظر کې نه نیولي یا د ژورنالیزم د اصولو خلاف یا یې په هغه کې عقده پاللي چې ژورنالیزم د ټولو نه پاک یو مسلک د حقایق چې څه په ټولنه کې دي باید خلکو ته وړاندې سي دا د حکومت او د ولس ترمنځ چې د ارتباط پول ده که چېرته دغه پول یوه فایه ونړېدله حتما د خلکو سره ستونزه او دغه مشکل حل کېږي او هغه ارتباط له منځه ځي نو په دې خاطر باندې لکه اکثره وخت ځوانان د ملا د تیر حیثیت لري او دا ژورنالیزم د ولس او د حکومت ترمنځ د ارتباط پول ده څنګه د دوی اړیکې سره ټینګې کړي نو که هر کله هر وخت کې هر رسنۍ هر خبریال هم د اصولو مطابق د پالیسیانو مطابق د حکومت د په ټوله نړۍ کې څوک داسې یو مثال نشي پیش کولی چې هغوی وایي چې دلته اصول یا مقررات د ژورنالیزم لپاره نه دي دلته پوره د بیان ازادي ده په دې ځای کې نشته یعنی باور وکړئ زه یو مثال درته وایم
په تیر حکومت کې اطلاعاتو د لاسرسي پورمې یو والي ته ما ورکړې، ما ویل چې د یوې میاشتې د اپراتیفي پیسو هغه حساب د مونږ ته راکړه. مونږ ته مشکل دی همدا ملي امنیت نه جوړ سه. زه آخر کې پوه شوم چې مشکل هغه ځای کې ده. ما ځان غلی کړ، ما ویل چې زه له هغو کاغذو تېر یم ته له دې تېر شه چې نور دا مشکل نه راځي. نو همیش هر وخت کې چې دغه مشکلات راځي د هغوی د اصولو د ژورنالیزم د اصولو خلاف چې دوی ریپورټونه برابر کړي، منفي ریپورټونه برابر کړي، حتما د یو مشکل دغه سره مخ کېږي. لکه ته چې ویلې چې مثبتو کارونو ته د رسنیو خوندیتوب څونه مهم رول لري، یعنې که څونه زیات وکړي هماغه مهم رول لري په مثبت ریپورټونو دغه کې. ګواښ نه رسنۍ ته پوهېږي نه خبریال ته. ډېره مننه فکرمن صاحب. سروري صاحب، یعنې که یوه رسنۍ وغواړي چې مثلا مثبت نشرات وکړي او مثبت نشرات یعنې وکولی شي، په دې برخه کې بدون خبریال نه چې مثلا شخصي ستونزه د چا سره لري، د مثبتو نشراتو کړل د خبریال د خوندیتوب لپاره څومره مهم دي ستاسو نظر هم اخلو؟ همت صاحب، د مثبت راپورونه جوړول په مسلکیتوب پورې اړه لري. کله چې خبریال مسلکي وي، خامخا به هغه په ښه ډول هغه د ژورنالیزم د اصولو سره مثبت نه منفي راپورونه به نه وي، هغه نیمګړتیاوې برپورته کوي. دا به د ژورنالیزم د اصولو په چوکاټ کې راپورونه جوړوي. او دغه قوانین دي، کله چې رسنیو ته ځي، رسنیو کې قوانین شته، د قوانینو مطابق د راپور جوړ کړي، ستونزه به نه وي ورته، نه به د ولس د طرفه وي ورته، نه به د مسؤلینو له طرفه وي ورته، او نه به د بل کوم طرفه. نو دلته مثبت په څنګ پورې مثبت راپورونه په ټولنه کې محبوبیت پیدا کوي. که هغه رسنۍ ده، که هغه ژورنالیستان وي، او مثبت بدلون د پرمختګ په معنا دی. چېرته چې پرمختګ وي هلته به خامخا بدلون راځي او مثبت بدلون به وي. نو د ژورنالیزم په خوندیتوب کې مثبت راپورونه، مثبت خبرونه خورا اړین او مهم دي. سروري صاحب، تاسو د مثبت خبرونو یا راپورونو یادونه وکړه چې باید مثبت راپورونه جوړ شي. د رسنۍ دنده بیا دلته څه شوه چې هغه څه چې دوی په سترګو ویني چې دغه منفي اړخ ته روان دي، مثلا هغه ستونزه چې ده دوی نشي کولی چې مثلا هغه ستونزه واخلي. دلته بیا رسنۍ خپله یا خبریال خپله دنده ترسره کړې. ما په څنګ پورې دا خبرونه وکړه چې نیمګړتیاوې به وي، نیمګړتیاوې دې پورته کړه، خو د اصولو په چوکاټ کې د ژورنالیزم د یوه ژورنالیست په صفت باندې، نه د یوه څارنوال په صفت باندې. فکرمن صاحب، یعنی د خپل هغه وکړله چې یعنی یو خبریال په حیث باندې باید یوه ستونزه راپورته شي. په دې برخه کې، په دې ولایت کې یعنی څومره زمینه برابره شوې چې خبریال کولی شي چې دی هغه څه چې مثلا د ټولنې په ښه نه دي، یا مثلا دولتي ادارات دي چې هغه څه دوی نه کوي چې مثلا د ټولنې په خیر دي یا د خلکو په خیر دي، په دې برخه کې یعنی خبریال څومره کولی شي چې دی هغه منفي هغه باندې خبر جوړ کړي او خلکو پورې ورسوي؟ هیڅوک هم زه ما له نظره داسې مخالفت نه کوي چې هلته ستونزه موجوده وي، که نه، ولس ورسره لاس او ګرېوان یو دی، یو ریپورټ جوړ کړي او هغه کسان چې دلته ګواښ کوي داسې یو څه نشته. لکه سروري صاحب چې یادونه وکړله، په همدغه عین د ستونزې په وخت کې په داسې یو شکل باندې د یادونه کوي په هغه ریپورټ کې چې د هغوی هغه مثبت کړنې هغه ټول تر سوال لاندې راولي. اوس مثلا د یو سیلاب په اړه باندې، سیلاب راغلی ده، خلک یې ویوړله، خلک شهیدان سوله، والي صاحب هلته تللی و، د سیمې مشر تللی و، ولسوال تللی و، سپین ږیري تللي، هغوی ټول هلته اخته دي. خبریال په دې نه ده پوه، هغه یوازې هماغه یوې زاویې ته کتلي دي چې تر اوسه پورې دلته هېڅ دولتي چارواکی نه ده راغلی، یا هغه کس قول نقل اخیستی ده. دلته خبر هغه نه اخیستی، تر اوسه موږ ته څوک نه دی، موږ غږ نه در، در حال کې چې هغوی ټول اخته دي، هغوی ته ډوډۍ برابر، هغوی ته خیمې ور وړې وي. د دغې که ذکر پکې وسي چې دا خلک په داسې حالات کې شکایت کوي چې هلته مسؤل چارواکي موجود دي. یعنی که باور وکړئ په ځینې دغه چې راځي دغه اوس دغه رقم دا خصوصا په تیر حکومت کې تاسو ورته فکر وکړئ چې داسې یو مشکل به راغی. اوس لکه د باغلان دغه چې وه د سرې میاشتې معاون ترابي صاحب دا خبره وکړله، وایي تر اوسه مړي جنازه نه ده سوې، دوی کور غواړي چې کور راته جوړ کړي. تر اوسه موږ مړي پیدا کړي نه دي، جنازه هم نه ده کړې، خلکو ته هم ډوډۍ نه ده رسولې، در حاله کې چې موږ په همدې کمو امکاناتو په 2 ساعته کې سیمې ته ځان رسولی، د خلک ورغلي دي، دوی هر څه غواړي.
برابرېږي. دا رقم نه کېږي. ځینې وخت خبریالان یا د خلک په همدغه شکل باندې ورته وایي چې ول هلته خلک خو له مشکل سره مخ دي. موږ پوهېږو چې مشکل ده، هلته سیلاب راغلی ده، ټول خلک یې وړلي، جنازې دي، مخلوق ته اولیت په دې وخت کې یا د کور یا دوی ته فقط د خوراک رسول دي، د غمړو تدفین او تکفین ده، جنازې برخه کې دي، وروسته له هغه نه بیا د کور جوړول دي، بیا موادو رسول دي. یعنې حداقل دغه څونه طبیعي پیښې موږ تاسو چې ولیدلې اکثره وخت چې کله کله د خبریالان لکه تا چې وویلې چې ولې دغه مشکل پیښیږي. مشکل په دې کې پیښیږي چې هغه ته قبل نقل ورکړل شوی ده، خو حد اقل دغه نه باید دغه ساحه کې ځینې وخت کې پالیسي د غیر رسنۍ په همغه شکل باندې چې دوی هغه منفي خو ته دغه کې هغه مثبت انعکاس دغه ورنه کې د دوی هدف شاید دا وي چې خلک را بیدار سي، نړۍ را بیدار سي، کومه کوونکې را بیدار سي چې دغه مشکل لپاره یو حل لاره ولټي. ولې هغه د دې ترڅنګ چې هغو خلکو کار کړی، هغو ستړیاوې تېرې کړي دي، بد تاثیر لري چې مشکل رامنځته کړي. اجمل صاحب ایسا فکرمن ځینو راپورو ته یادونه وکړه چې په هغه کې یعنی د مخاطبینو کلیپونه راخیستل شوي وي چې د چارواکو کلیپونه په هغه کې نه اخیستل شوي. په هغه کې د یادونه کوي چې مثلا موږ ته تر اوسه هیڅ کوم ټیم نه دی رسېدلی، موږ تر اوسه کومه یعنی د کوم هغه نه دی رسېدلی. دلته د راپور په جوړولو کې څه کول پکار دي تر څو پورې هغه دواړه اړخونه موږ یعنی توازن ساتلی وي او خبریال د کومو ستونزو سره مخ نه شي؟ توازن خو په دې اساس باندې ساتل کېږي چې هغه په یو راپور کې ټول برخې راوڅېړي. یعنی دا نه وي تنها چې اوس فکرمن صاحب د سیلاب یادونه وکړه، تنها دا نه وي باید چې ته لاړ سې او د سیلاب شاټونه واخلې چې یعنی خلکو ته وښیې چې دونه په غټه سطحه باندې سیلابونه راوتلي دي او د خلکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي. خو ته باید بل اړخ هم راوڅېړئ چې حکومت د دوی لپاره څه کړي دي، دوی آیا تر اوسه پورې ورغلي تر هغه ځایه پورې که نه دي ورغلي، آیا مثلا دوی سره مرسته کیږي که نه کیږي، نړیوال کومکونه څونه دوی لپاره برابریږي چې تر څو د دوی لاسنیوی وکړي، دوی ته سرپناهې جوړې کړي، دوی ته کورونه. یعنی که کوم دا دوه موارده سول، بل مواردو کې حتما دیو سره مرسته هم سوې ده، نو د هغه هم باید یادونه پکې وشي چې دغه مرستې تر دغه مهاله ورسېدلې دي دې خلکو ته. دا باید نه وي چې تنها مثلا د راپور یا تنها یو اړخ چې سیلابونه راوتلي دي او خلکو ته لا تشویش پکې پیدا کړي چې دا سیلابونه به څومره به ضرر رسیږي او دا خلک به په څه رقم مشکلاتو کې. نو د موږ مثبت اړخ هغه ده چې موږ محلي حکومت هلته ورغلی ده او د هغو هم باید یادونه پکې وشي چې یعنې دې خلکو سره ټول په دغه غم کې ورسره شریک دي او دغه په لا جوړونه کې یا مثلا د دوی په سرپناه جوړولو کې دوی سره همکاري کوي. ډېره مننه اجمل صاحب. سرور صاحب که تاسو وایئ چې مسلکي راپور جوړونه یعنی څه، یعنی کوم اړخونه باید په راپور کې راواخیستل شي تر څو پورې نه خبریال له ګواښ سره مخ شي او نه هغه څه مو نشر کړي وي چې خلکو ته نیمګړي وي؟ همه څوک مسلکي لحاظ همدارنګه ژورنالیزم یو اصل دی، دقت د سرعت ښکار نه کوي. تاسو په راپور جوړونه کې د سرعت په ځای دقت نه کار واخلئ، یعنی دقت یې مخته کړی د سرعت. نو داسې پیښې که راځي، طبیعي پیښې وي، هر هلته تاسو د راپور د جوړولو لپاره موږ ته چوکاټ راکړی، منابع موږ ته معلومه دي. کوم پیښه کېږي تاسو مربوطه د همغو منابع څخه، سرچینې څخه کلیپ واخلئ، معلومات ترلاسه کړئ. عام ولس کلیپونه راواخیستل، په څنګ پورې تاسو ته سرچینه معلومه ده چې دا د چا مسؤلیت دی. که طبیعي پیښې راځي رامنځته کېږي، خو د حوادثو ریاست ته مراجعه وکړئ، دغو کلیپ واخلئ. نو دلته مسلکي توب ته اړتیا ده او په مسلکي لحاظ باندې باید راپور جوړ شي. او بیا به که په مسلکي لحاظ باندې راپور جوړ نه شي، خامخا یوه ستونزه به رامنځته کېږي. که په مسلکي لحاظ باندې راپور جوړ شي، خبر جوړ شي، نو ممکن کومه ستونزه پکې رامنځته نه شي. ډېره مننه سروری صاحب. فکرمن صاحب ته ډېره دوی په خبرو کې مسلکي توب ته اشاره وشوه. اوس مهال ډېری خبریالان دي چې په ځان د خبریال نوم ایښی دی، د ځان دپاره یوه رسنۍ جوړه کړې، چینل یې جوړ کړی دی. دغه غیر مسلکي توب د نور افغان خبریالانو، هغه کسان چې دوی مسلکي ډول کار کوي، دوی ته څومره ستونزمن تمامېدلی شي؟ واقعا هر وخت د ستونزې سره مخ کوي، خو په اوس وخت کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت
د دې دپاره دا ډېر قوي شرایط دي چې یا به دی د ژورنالیزم پوهنځۍ نه فارغ وي یا به یې 3 کاله په رسنیو کې کار کړی چې هغه به په ولایتونو کې د هغه مرجع اسناد ټول شی تاییدېږي د هغه نه وروسته به بیا وزارت ته ځي د یوټیوب چینلونو په اړه به انشاءالله چې ډېر زر جوازونه د اطلاعات فرهنګ وزارت نه بیا توضیح شي یوازینی علت یې همدا و لکه تا چې دغه وکړه زیات خلکو شکایتونه وکړل چې هر کس بس کامره پیدا کړې د یو چا سره مرکه کوي د بل چا شخصي حریم ته داخلیږي او هغه یوټیوب ته ورکوي دې په خاطر چې ډېر اورېدونکي د ځان دپاره پیدا کړي یا د ځان دپاره ګټه وکړي د بل دغه نه وي اطلاعات فرهنګ یو لړ شرایط ورته وضع کړي دي چې دا انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې به د نشراتو د مثلا چې یوازې تر ټولو مهم دغه 2 شرطونه دي چې 3 کاله به په رسنۍ کې کار کړی معتبر رسنۍ سره به کار کړی د رسنۍ جواز به لري هغه رسنۍ به د اطلاعات فرهنګ وزارت سره ثبت هغه رسنۍ به د اطراء ادارې سره ثبت دا یو موضوع دوم به د ژورنالیزم د پوهنځۍ نه فارغ وي دغه دپاره یو کال تجربه ښودلې ده ځینې شخصي حریم ته چې یو څوک داخلیږي د چا مثلا د یوټیوب دپاره یو لکه وخت چې موږ تاسې په خپرونه کې مثبتو اړخونو باندې وغږېدلو دغه تلویزیون یا د رسنۍ ټولې خپرونې یو څوک نه اوري خو د یوې خپرونې ډېر شایقین دي د ځینو مثبتو خپرونو یا مثلا چې هغه کومیډي دغه ولري تفریحي شکل لري هغوی بیا ډېر اورېدونکي هغه خپرونه لري دغه کې به ځینې سوء استفاده کېدله یو کس به یې وغږاوه یا به لفظي غلط څه یا به اشتباه وکړی یا به یې یو قام نوم واخیسته یا مثلا په مجموع کې زموږ د خلک چې دي د ټوکو ټکالو د هغه کې به یو دغه واخیسته دغسې یو څه شرایط یې ورته وضع کړي دي د هغه نه وروسته تعهد ترې اخیستل کېږي او بیا به هغوی سره قانوني چلن کېږي نو په همدې خاطر د اطلاعاتو فرهنګ وزارت به انشاءالله ډېر زر د نشراتو رئیس موږ ته اطمینان راکړی چې دا جوازونه دغه به انشاءالله فیل شي شرایطو فورمې ټول مکمل شي. ډېره مننه فکرمن صاحب. سرور صاحب ستاسو پیغام په آخر کې هم اورو د افغان خبرونه د خوندیتوب لپاره د لاښتوب لپاره څه کول پکار دي؟ ستاسو له طریقه ټولو ژورنالستانو ته خبریالانو ته رسنیو استازو ته هیله او غوښتنه مې ده چې اوس الحمدلله په ټول هیواد کې بشپړ امنیت دی هر ساحې ته ژورنالیست راشي هر کلي ته هر سیمې ته ممکن د مسؤلینو له سترګو ځینې داسې موضوعات دي چې هغه په لرې پرتو سیمه کې دي نه پټ وي یا ورته فکر نه وي رسنۍ په دې کې مهم رول چې داسې سوژې واخلي چې هغه د ولس لومړیتوبونه وي ولس ورته اړتیا ولري تر څو مسؤلینو متوجه کړي چې هغلته دغه ته ضرورت دی دغه ته ضرورت دی دلته ستونزه ده او رسیدګي ورته وکړي او په د خوندیتوب په اړه باندې ښه اړیکې ولري رسنۍ ژورنالستان ولایت مقام سره د اطلاعات فرهنګ ریاست سره اړوند ادارو سره ښه اړیکې ولري ورشي ورسره کینې فقط دغه لیده کاته چې وکم په دوی کې دغه اړیکې هم زیاتېږي خیر که راپور نه وي ورسره یو کلیپ ته هم ضرورت نه داسې یو پوښتنې ته مې راغلم او همدارنګه مسؤلین که هغه اطلاعات فرهنګ وي ریاست مسؤلین وي ولایت مقام وي نور اړوند هغه راشي په رسنیو باندې وګرځي ستونزه یې دلته واري دا ډېر مهمه او اثر به پرې وکړي اغېزه پرې لري همدارنګه دلته اړیکې پیاوړې کېږي او داسې ژورنالیست هم دا احساس کوي چې حکومتي ادارې مسؤلین مې ملاتړ کوي او همدارنګه مسؤلین هم خوشحاله کېږي او چې دا د ژورنالستان راسي مستقیما بدون د دونه چې ما نه وخت ونیسي ما نه وکړه زما پیغام کوي همدارنګه بله ستونزه یې شریکولی شي. ډېره مننه سروي صاحب. اجمل صاحب ستاسو خبرې هم اورو چې د افغان خبریالانو د خوندیتوب د لاښتوب لپاره څه کول پکار دي؟ د افغان خبریالانو خوندیتوب ډېر اړین ده ځکه اوس موږ او تاسې له صفر نه شروع کړې ده او دا د ډېر ښه نظام موږ او تاسو ته په لاس راغلی ده نو د همدغه نه باید موږ استفاده وکړو کوم خنډونه چې مثلا د موږ د کاري ساحه کې هغه باید مسؤلینو سره شریک کړو ځکه موږ وخت نه وخت هغه د فکرمن صاحب خبره د همغږۍ غونډې لرو که کوم مشکل لري یو څوک هغه باید مسؤلینو ته ووایي چې موږ په دغه برخه کې مشکل لرو نور تر ډیره باید په ځان کار وکړو چې مسلکي خبریالي زده کړو چې موږ ته داسې یو خنډ رامنځته نه شي چې هغه سبا
یو غټه فاجعه رامنځته کړي یا مثلا د خپل د ځان حفاظت هم مهمه ده، نو باید ډېر په دې برخه کې فکر وکړو چې داسې یو خنډ رامنځته نه سي. نور پیغام خو مې دا ده چې ټول په خپل کارو باندې مصروف وي او د هیواد د بقا او د هیواد د پرمختیا لپاره کار وکړو په ګډه. او خیر اوسه. د وګ ټلویزیون درنو لیدونکو، د افغان خبریالانو د خوندیتوب لپاره د خوندیتوب د ښه کولو لپاره باید قوانین او مقررات شتون ولري. د افغانستان حکومت باید د خبریالانو د کاري خوندیتوب لپاره قوي قوانین او مقررات جوړ او پلي کړي. د دې ترڅنګ د عامه پوهاوي لوړول هم مهم دي چې د خبریالانو او امنیتي ځواکونو لپاره روزنیز پروګرامونه ترسره شي ترڅو د بشري حقونو او د رسنیو د ازادۍ په اړه د پوهاوي کچه لوړه شي. او بل امنیتي تدابیر د حکومت او امنیتي ځواکونو لخوا د اغیزمنو امنیتي تدابیرو رامنځته کول ترڅو په لرو پرتو سیمو کې د خبریالانو ساتنه وکړای شي. د دې ترڅنګ نړیوالې ټولنې سره متقابل عمل هم مهم دی چې په افغانستان کې خبریالان د حقونو د ملاتړ لپاره د نړیوالې ټولنې او بشردوستانه سازمانونو سره دوامداره تعامل ودرلودلی شي. د څارنې او حساب ورکونې زیاتوالی هم مهم دی چې د افغان خبریالانو په خوندیتوب کې مهم تمامېدلی شي. د خبریالانو د حقونو په اړه د حکومت او امنیتي بنسټونو د واک او حساب ورکونې د څارنې پیاوړتیا او د هغوی پر وړاندې د ګواښونو په اړه د تحقیقاتو په اړه روڼتیا زیاتوالی باید ترسره شي. د حقوقي زیربناو رامنځته کول هم مهم دي. د ژورنالیستانو لپاره د امنیت رامنځته کولو او هڅولو لپاره د قانوني زیربناو رامنځته کول او د عامه معلوماتو ته لاسرسی اسانتیاوې باید ترسره شي. له تاسو راغلو میلمنو ډېره زیاته مننه چې په خپرونه کې مو راسره برخه واخیسته او زموږ سره مو ملتیا وکړه. ډېره مننه. د وګ ټلویزیون درنو لیدونکو، د خلکو غږ خپرونه همدومره وه. تر بیا او بلې خپرونې چې زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تاسو ټول په بخښونکي رب سپارم.